أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه وعلى كل معلمينك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه وعلى كل معلمين. إله العالمين يا خاتم الصبون الروح الرحيم يا رب العالمين سمر Hazır Hoca Baki Bilal Samarkand, Rasya Evliya Şenler Çoban Samarkand, Rasya Samarkand, Acab Samarkand, Uğurluklar, Kuzurgun, Uzurgun, Orsul, İfizat, Barakatan, Var, Asram, Ustak, Sürkün. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم ألهمني رشدي وعزني من شر نفسي وارزقني فهم النبي وحفظ الملائكة المقربين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم. Bismillahirrahmanirrahim. Maktubi 67. Duruşpeta Maktub Şerif'te İbn Nur Muhammed Ambali sudur yaft. Dar cevabi istifsari o ki pursida bud ki ba vücudi hayati pir agar talibi piş şeyhi digar baravad ve talibi hak jalla ve ala namayet mucavaz hast yana. اگر پښتنه کړي و چې د سړي خپل پیر مبارک ژوندی وي او بیا دا طالب و ذاکر ځي او بل شیخ ته او د هغه بل شیخ څخه ذکرونه غواړي او طلب د حق جل وعلا کوي، آیا دا جواز لري که نه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بعد الحمد والصلاة وتبلیغ دعوات می رساند مکتوبی که ارسال داشته بودن رسیده و کم مکتوب شریف چې تاسو راستولی و هغه راته ورسېدی. پرسیده بودن که با وجود حیات پیر اگر طالب پیش شیخ دیگر برود و طلب حق جل و علا نماید مجوز هست یا نه؟ د پیر په ژوند کې که سړی بل ځای ولاړ شي اجازه سته که نه؟ بدانن که مقصود حق سبحانه و پیر وسیله ایست به وصول جناب قدس حق تعالی. نو جواب کې د مبارک ورته لیکلی دي چې مقصود الله جل جلاله دی، د الله جل جلاله معرفت ترلاسه کول دی، الله جل جلاله ته رسیدل مقصود دی، او پیر یو وسیله ده به وصل کېدو ته د جناب قدس تعالی. اگر طالب رشد خود را پیش شیخ دیگر بیند و دل خود را در صحبت او با حق سبحانه جمع یابد، رواست که در حیات پیر بی اذن پیر طالب پیش آن شیخ برود و طلب رشد از او نماید. نو که یو طالب په دې باندې پوه سو چې زه د دغه بل شیخ مبارک په حضور ته ورسم او خپل همدې هلته کښېنستلی و او هلته یې په پیز باندې پوه سوی و، خپل زړه یې د هغه په صحبت کې د الله جهو سره ښه جمع پیدا کړی و، کولای شي بیخی ورته روا ده چې دی د خپل پیر په ژوند کې بیا د هغه د اجازې څخه ولاړ شي هغه شیخ ته او د هغه ځای څخه طلب د حق جل وعلا وکړي و طلب رشد از او نماید. اما باید که از پیر اول انکار نکنه ده، مگر باید د خپل اول پیر څخه هم انکار ونه کړي و جز به نیکین یاد نه نماید، ما بغیر له نیکی څخه هغه دې نه فایده. خپل پیر مبارک په ډیر ښه نامه باندې یادیږي خپل مخکینی پیر، او د وروستني دغه څه به انکار نه کوي، ولاړ شي د بل پیر څخه دې ذکرونه واخلي. علم باطن هم داسې دی لکه علم ظاهر. یو طالب راځي د استاد څخه سبق وایي، نو که دغه استاد څخه د سبق شروع کړي او د دغه استاد په تقریر باندې دی ډیر نه پوهېدي، استاذ ش عالم لوی عالم ماهر عالم، مگر تقریر یې داسې تقریر و چې د طالب سر نه پخلاصېدی، طالب د ده څخه پوره استفاده نه شوی کولی. دا طالب کولی شي چې ولاړ شي د بل استاذ څخه دغه کتاب شروع کړي، خو دا به نه وایي چې دا چې زه دغه په تقریر نه پوهېدم نو دا دی نه و ملا، دی عالم نو.
دی کمزوری ولی هغه پر ده باندې نه توانی فقط فقط دی به خپل لاړ شي خپل اول استاد ته به هم دعا کوي د دوم استاد څخه به خپل سبق شروع کړي خپل کتاب جدید شروع کړي هېڅ فرق یې نشته په دې کې نه ازار د پیر راځي او نه مشکلات سړی ته پېښېږي هېڅ مشکل په دې کې نشته نو سړی د خپل پیر مبارک په ژوند کې بل ځای تللی شي ذکرونه اخیستلی شي دا څه مشکل نه دی خاص طور بیا په هغه صورت کې که چیرې عذر د ملاقات موجود و هغه د نقشبندي شي په طریقه خو زه پر صحبت باندې بنا ده نو که سړی ته داسې عذر موجود سو چې ده صحبت نه شوی کولی صحبتونه یې نه شوی کولی د خپل استاد سره د عذر په وجه باندې استاد یې ډېر لرې و شیخ مبارک ډېر لرې و د ملاقات نه شوی ورسره کېدلی او یا شیخ مبارک ډېر مریض سو یا شیخ مبارک دونه اندازه ضعیف سو چې د خپل خبرې او خپل حالات نه شوی ورته ویلی یو عذر په مابین کې موجود سو نو دی کولی شي چې بل ځای لاړ شي بل ځای بیعت وکړي بلکې لازمه دا ده چې بل ځای بیعت وکړي په دې کې هیڅ مشکل نه پېښېږي خصوصا دغه طالبان چې هغه مازبغ زمونږ ګورو ته وایم چې د طالبان په یو ډېره غټه صحوه کې واقع دي هغه غټه صحوه دا ده چې اکثر وخت دوی په هغو پېښور کې یا په نورو ځای کې یا په هندوستان کې یا هغو ځایو ته تللي وي هلته سبقان وایي او هلته دوی دوره حجز کوي د دوره حجز د استاد سره بیا دوی بیعت وکړي د دورې حجز د استاد سره دی بیعت وکړي تبرکن انو بیا چې راشي دا و دې ته دوه مشکله پېښېږي یو دا خو چې بیعت یې ورسره وکړي نو هغه په هغو دی په هندوستان کې دی هغو دی پېښور کې نو اکثر طالبان چې راشي بیا په کلونو کلونو د هغه ملاقات نه ورنصیب کېږي کلونو کلونو تېر شي بیا دی د هغه ملاقات نه ورغلي نه ورغلي حتی داسې طالبان هم وي چې بیا د ژوند تر پایه پورې نه هغه خواته ولاړ نه شي او ملاقات یې نصیب نه شي او بل ځای هم بیعت نه کوي ولې ما بیعت کړی دی نو د ډېر عظیم الشان خیر څخه محروم سي هغه کمالات د طریقت کمالات د باچن هېڅ د ده وسینیت رانقل نه شي او هلته هم چې بیعت کوي هغه خپل د دورې په اخرو شپو کې کوي اکثره خو داسې وي چې دستربندي ورې وکړي بیا ولاړ شي تبرکن بیعت وکړي بس په دې سبا را روان شي بیا د عمر در پای پورې دی په هغه بیعت باندې په هغه یو دوه دی کو صحبت باندې دی کفایت کی نو دا څونه صحوه ده د انسان دا نه فقط یو تبرکان یو شی و د ترلاسه کړ دی نور نو دی نه مرید اما دلته شیطان د ته بیا دا دوکه ورکی چې دی بل ځای نه مرید کیږي بل ځای بیا ذکر نه اخلي ولی وځه ما ذکر نه خوست ته مرید څه وای بل هغه ته دوکه دا ده چې دی د شیخ الحجز سره چې بیعت کی نو شیخ الحدیث مبارک نو ټول ورځ احادیث مبارکانو په درس او په مطالعه او په دې باندې مشغول هغه خو د طریقت و کارونو ته ډېر رسیدګي نه شي کولی نو سړی باید د هغه چا سره بیعت وکړي لکل فن رجال هر پن خپل رجال لري هر پن خپل خلق لري انسان باید د هر پن د مسلکي خلقو څخه استفاده وکړي په احادیث مبارکانو کې د هغه احادیث مبارکانو د مسلکي سړي څخه استفاده باید وکړي په فقه کې باید د فقه د متخصص څخه استفاده وکړي اکثره د احادیث مبارکانو متخصصین په فقه نه پوهیږي او ډېر وخت بیا د فقه شریف متخصصین په حدیث نه پوهیږي هغه متخصصین بیا په تفسیر نه پوهیږي نو خو لکه ډاکټري چې هر ځای ته ورشي وایي دا د غوږو ډاکټر دی دا د سر ډاکټر دی دا د سترګو ډاکټر دی دا د سترګو متخصص دی دا عقلي او عصبي دی دا د داخله دی دا فلان دی فلان نو خو هر ډاکټر جلا مسلک لري جلا تخصص لري انسان به په هر مرضي او په هر تکلیف کې خپل متخصص ته ورشي نو دا علم هم داسې دی په علمي فقه کې به خپل متخصص ته ورځي مفتیانو ته به ورځي په حجز کې به خپلو متخصصینو ته ورځي شیخ الحجز ته په
تصوف کې به خپل مسلکانو ترځه هغه خلک چې څلور ساعته کار تصوف هغه متخصصین دي دا غوڅې استفاده کوي د تصوف استفاده د شیخ الحدیث څخه مشکله ډیره مشکله بیا په نن زمانه کې نو دا هغه حضورونه دي اکثره نو بیا طالب پر هغه حال باندې پاتې شي نو حضرت امام رباني صاحب مبارک دغه شی زما بهنه ولیدي زموږ تاسو په وطنو کې دلته په دې وطنو کې یو لفظ مشهور دی څنګه لفظ دی پیرګردي ورته وایي څه ورته وایي پیرګشتي چې اصله یو پیر پرېږدي بل پیر ته ورشي له بل استاد باید وکړي وایي دا پیرګشتي یې وکړه پیرګشتي چې دی هغه په دې خلکو کې بیخي داسې دی لکه کفر لکه سړی چې ډېر بد کار کوي او پیرګشتي چې څوک وکړي خامخا به بدبخته کېږي خامخا به داسې کېږي خو دا خبرې دلته ډېرې مشهوره دي حال دا چې دا هېڅ مشکل نه لري تاوان نه لري ضرر په دې کې نشته خو فقط او فقط دوې خبرې شته هغه ته باید سړی ښه سوچ وکړي دغه چې دی یو پیر مبارک سره بیعت پرېږدي او ځي د بل پیر مبارک سره بیعت کوي دا مشکل آیا په پیر مبارک کې مشکل موجود دی او که په مرید کې دغه تشخیص باید وسي بعضې مشکلات په مریدانو کې موجود وي که په مرید کې مشکل موجود وي مرید باید خپل مشکل په خپله حل کړي هغه بیا د پیر په بدلېدلو سره بیا هغه کار نه کېږي د مسافر دا باندې مرید دی رالی د پیر مبارک څخه باید وکړي پیر مبارک ورته وویل چې ته دا وظیفه کوه پر دا وخت یې کوه داسې دی چې رالی وظیفه یې په هفتو نه ده کړې په میاشتو یې نه ده کړې وظیفه یې د ده څه قضا کېږي هغه د پیر مبارک د احکامو د هغه د خبرو د هغه د فیصلو هېڅ پابندي نه لري پابندي نه شي کولی نو دی که هر ځای ولاړ شي خو هر ځای ته چې دی ولاړ شي خو پیر یو شرط ورته باندې ږدي او شرط یې نشي پر ځای کولی نو د ده دپاره د پیر بدلېدل څه خاص ګټه ونه کړل دا مشکل د مرید د خواڅه دی دی باید خپل مشکل په خپله حل کړي دی باید ځان کې څه عزم او استقامت باید پیدا کړي کله کله پیر داسې مرید داسې چې په خواهشاتو پسې ګرځي په دا صورت کې بیا د پیر بدلول حرام دي دی داسې په خواهشاتو پسې ګرځي چې ته ودرې زما انډیوالان ټول دا پلان کې پیر مریدان دي نو زه ولې د دې پیر مرید یم زه باید هغه ته واسم ښه دي د انډیوالانو سره به یو ځای مورې به زموږ د انډیوالانو سره م بنډار به مونږ تازه یي ساعت به مونږ سره چیرې هغه د پیر څه په ذکرونو م اخلو هم ثواب دي هم خرما کله کله دا نیت پکښې کي دا نو نفساني نیت دی فاسد نیت دی په دې نیت باندې نو د هغه پیر څه استفاده کولی شي نه او کله کله داسې چې په مرید کې اعتراضونه موجود وي خو دا اعتراضونه یې موجه نه یي شرعي نه یي نفساني اعتراضونه یي پر دونو هندک اندک شیانو باندې پر کوچني کوچني شیانو باندې بس نقطې نیسي اعتراضونه کوه دا پیر نو ولې داسې وکړل دا پلانکې ته یې نو ولې غږ نه وکړي دا ولې داسې نه وکړل هر ورځ په زړه کې اعتراضونه یي په دې صورت کې چې بیخي غوس د زمانې ته وسې پیدا نه ورته کوي ولی اڅوک ته اعتراض نه انسان که طبیعت د معترض جوړو د طبیعت داسې جوړو چې اعتراض وکړي هغه بیا هیڅ څه کېدل نشي کولای هغه پر هر چا اعتراض کوي پر هر چا نقطه پیدا کوي نو دا مشکلات شخصي د مرید مشکلات دي که مرید خپل ځان کې شخصي مشکلات ورنو ده دا مرید نه دی دا مرید دی دا سرکشه دی دا مرید نه بلل کیږي نو دی دی اول ځان مرید کی بیا چې دی مرید څوک خدای ته نور سي دی بل پیر څه دی وکړي دی نه دی مرید څو او چې مرید نشي چې د جهان پیران ټول وغالم پیدا نور کی د جهان پیران ټول وغالي د دنیا د ټول پیران سره بیا ته پیدا نور کی چې دی مرید څو دی دی به مرید کیږي
دی به احکام د پیر ټول منی خبرې د پیر به ټول منی احترام به دغه به کوي اعتراضونه به ځان ساتي او ځان کې به استقامت او عزم پیدا کړي. نو دا په هغه صورت کې که مشکلات د مورد د خوا ځي او که مشکلات د پیر مبارک د خوا ځي، مثلا دی چې راغلی د پیر مبارک سره بیعت وکړي، د پیر مبارک په وظیفو کې ډېر کښېناستی، د پیر مبارک شرایط یې هم ټوله پر ځای کړې وه، بیا هم د خپل استاد په وظیفو کې کښېناستی، ډېر وخت یې تېر کړي، په هېڅ پیز باندې پوه نه سو، په هېڅ تغیر باندې پوه نه سو، هېڅ احساس یې ونه کړي د ځان سره. نو ده دپاره دا لازمه ده چې بل ځای ولاړ شي او بل ځای به یاد وکړي. د دې دپاره چې د دج وخت ضایع نه شي، بل ځای کې دی تلاش وکړي، الله ته به ګوري پر ده باندې اثرات راشي، ویني که د شرایط ټول پر ځای کړي وي، خبرې ټولې منلې وي، مرید سوی وي، هغه د پیر مبارک احکام ټول عملي کړي وي، نو مشکل د مرید د خوا څه نه وي او په پیز نه پوهېږي، هغه باید خامخا ولاړ شي بل ځای، او یا مرید دونه پیر مبارک لرې شي چې صحبت نه ورسره کېږي، یا پیر مبارک مریض شي، یا پیر مبارک بندي شي، یا پیر مبارک مطلب په داسې مشکلاتو باندې اخته شي چې هغه د مرید د صحبت و د ده د ترقي امکانات نه وي، په هغه صورت کې د پیر بدلول لازم دي. نو خلاصه دا چې د طالب په طرف کې د سالک په طرف کې هم مشکلات ډېر پیدا کېږي، د پیر په طرف کې مشکلات ډېر شته، که د طالب په طرف کې مشکلات یا مشکلات طالب باید خپله حل کړي، هغه د پیر په بدلېدلو نه حل کېږي، هغه دی په خپله باید حل کړي، او که چېرې د استاد په طرف کې مشکلات وي هغه نو بیا دی معذر بلل کېږي، بیا که دی پیر مبارک بدل کړي نو دی معذر بلل. دا د امام رباني صاحب مبارک دغه اوس بیان چې د ده شروع دی، دا د دغه ټولو سورتو سره ارتباط نه لري، دا د ده مبارک خبره زموږ د دغه ټولو سورتو څخه جدا ده. د ده مبارک مطلب دا دی چې دغه مورد واقعي مورد دی، په واقعي معنا باندې خو دا سړی رالی، دا مورد رالی، د دغه یوه پیر په صحبت کې کښېناستی، دا د استاد څخه یې بیعت وکړي، استاد سره چې بیعت وکړي په ذکرونو باندې هم پوه شو، ښه ترقي هم وشول، لیکن یو بل استاد چې هغه بیا ډېر په خلکو کې شهرت ولري او ډېر تقوادار وي، هغه شرایط د شیخي په ده کې ډېر موجود دي، او دا مورد رالی، د هغه په حلقه کې وخت کښېناستی یا د هغه سره په ذکر کې کښېناستی، چې کښېناستی دلته بیخي په ډېر پیز باندې پوه سو، دلته بیخي ډېر پیشرت پوه سو، دلته بیخي ډېر خوشحاله سو، دلته تر هغه ځای ډېره تقوا موجوده وه، ډېر شریعت موجود وه. په دغه صورت کې دغه د امام رباني صاحب مبارک جواب دی چې د ده مقصود خو طلب د حق جل وعلا وه، او طلب د حق جل وعلا په دغه دوم ځای کې د ده دپاره ښه کېدی، نو د ده دپاره بیخي په کار ده چې دی کولای شي چې د خپل اول پیر بغیر له اجازې څخه راشي د دغه پیر مرید شي. ولې د ده مقصود طلب د حق جل وعلا دی؟ د امام رباني صاحب مبارک جواب هغه د دغه یوه سورته پورې مربوط دی چې دواړه مشایخ هغه دواړه تقوادار دي، په دواړو ځای کې دی په پیس پوهېږي، مونږ ته په یوه ځای کې ډېر پوهېږي. خو په دې ځای کې بیا هم یو نکتې شته، بیا به هم انسان د نفساني او شیطاني دوکې څخه بیریږي. اوله خبره دا ده چې دی چې د دغه اول پیر څخه د ذکر واخیستی، رالی د دوم پیر په صحبت کې کښېناستی او دی په ذکر ډېر پوه سو. دی ولې په ذکر ډېر پوه سو؟ دلته دا یو نکته موجوده ده، د
داشته دی پدر ذکر بانی پوسو. آیا داد دغدغم پیش داده و سرتراغل دی داد پسحبت که پایز بیخی دیر دی داد توجه دیر قویده داد سر روحانی امداد اونا دیر موجود دی چه دی پدر ذکر دیر پوسو. آو کداستی چه دا اول پیر توجه دیر قویده. دیر وقت داشی پیشی جه چه خبال دا اول پیر مبارک توجه دیر قوی دی دا خبال آقا اول پیر پسحبت که دوغنو نپویش. دی هاگ وقت چه دو دوم پیر پا صحبت که کشینی دیر پویجی هاگ دا اول پیر توجوهی داسیم دیر پیشیش او پا دی نکتا بانی اکثر طالبان نپویجی دا داسی مهمه نکتا دا دیر خلق نوکتا متوجه کیش دا دی با یو مثال در توان کل کل یو سالی کی دا استاز تا خذ ذکر واخلی او یو چه اندازه اثراتم بانی راسی دخ پل استاز سر ناستی حلقه تا راسی ذکر شب که ناستی استاز توجه ارتا کی تایی پا پویز نپویزی راسی کشینی ناستی خاص اثر بانی رانسی نیه پرلا تایی پا چه اثر راسی نیه پرلا تایی بانی چم دردونو سوزش و گرمی و حرارت و آغا جذبه و آغا شام پکش موجود نیست. بازار تولار چی پا بازار که گرزی خپل سوداگری که یو دم وره داشت اثرات بانجی راشی داشت سی چی بازاب سی یا کل کل اولار چی ده یو گناه پزای که کشینی ده یو معصیت پزای که یو دمی پرلطای پا بانجی داشت آثار موجود چی داشت حیران کلدی روست دی حیران که یا خدا چا خپل دو استاز پا مجلس که ناستم پشن پایدم وی دو گناه پزای که کشنستم وز پرلطای پا بانجی دیر شدید اثرات را لده چیدی نو دغا اثر چه دو گناه پزای که پر تا را لی پا بازار که را لی دا خو آغا دو استاز مبارک دو توجه اثر دی که آغا توجه نوی در تکلی عام خلق پا دی گناه اختا جید آغا پرلطای پا ولی اثر نرازی خدا دا آغا دا توجه اثر دی چه پا آغا زای که ظهور وکی نو کل کل دا سی چه دا آغا بل پیر مبارک مجلس تا چه صادق راسی او دی پا دیر زیاد و اثرات و تاثرات وانی پوز پر لطای وانی دیر حالات بدل سی آغا دا آغا اول پیر دا توجه اثر دی ظهوری حال توس پا آغا زای که آغا اثر ظاهر سو او کل کل داسی چه دا دا هاگه اول پیر اثر نوی بلکه دا دا دوم پیر دا توجه قوت وی یا دا دوم پیر پا مجلس که دا زیاد پیز اثر وی دا بنا چوک مالمه پا دا غصرا که کچیر انسان دا هاگه اول پیر چه خواولی او دوم پیر تا چه آغه دا اول پیر دا توجه اثر وی پا دیوه که کدای واوشتی دا دا حالات کم زوری تروانیش دا نسی که ولیش پر مخلا پا هاگه صورت که کچیر آغه دا جدوان پیر دا توجه اثر و بیا دا کوله سی چی ترقی وکی پیش را بکی نو دا نکتی هم طوله باید سلی پا ذهن کی وسا کی دا پیر پا بدلولو که دا شاد باید سلی مراد کی او پیرانو وارکان چگی آغه هم مختلف طبیعتون تو دی پیرانو طبیعتونم مختلفی دی دا مسلک مختلفی مستو که دا مدرسه علمی ظاهر که مدرسه پا یوا مدرسه که درجه بندی دا پا بلا مدرسه که عمومی طور کتابو نویل کیجه پا یوا مدرسه که یو قسم کتابو نوی پا بلا مدرسه که بل قسم کتابو نوی پا یوا مدرسه که جر جرس کتابو کامل کیجه پا بلا مدرسه که دیر وقت نویل کیجه پا یوا مدرسه که رخصتی پا بلا مدرسه که نی خدا هری مدرسه زانت قانون دی زانت ترتیب دی استادانم داسی اغم دا پیران اغم داسی چی دا سالک پا تربیه کولو کی دی مختلف طریقه داری ما چه پا خپل جون که و دا بعضی پیران دلی دا بعضی پیران داسی و چه دا آغو دیر کار پا دا مورد پا خوارک شده کی و چه مورد ارچون سعیه کولای ارچون زیاد مورد وزیفه دیری کولای
اغوان اندازه با ده مورید پیش رفت کدی ده پیر پا توجه کار نکدی مورید با سلوک دیر کوا دیر صاحبه کوا دیر مبارک خاندان و دیر مبارک پیر و دیر مبارک صلی و دیر تقوادار انتهایی متشرع و فاتصوی دی اللہ جهودی غیر که رحمت و گرزی و داغه ده سالی کنچ با دیر بخواری کرد سخت دیر زحمتو نمیکشد نو د دې پیر مبارک مسلک داسې و او داسې پیران مبارکان مې ولیدل دي چې د هغو مسلک دا و چې بس مورید ته مې ویل چې بس په قطر ربط آمد کوه ځه و راځه دا بېلم نه ورته وویل چې ته داسې وکړه داسې وکړه هغه شرایط بېله نه ورته په قطر ځه و راځه هغه چې به مې کتل هغه سړي کې به په ډېر لږ وخت کې ډېر انقلابونه راغلل ډېر تغیرات به پکښې راغلل هغه سړی به بیا خاص د توجه د زوره څه کار اخیستی د مورید به پخپله د خوند په اساس باندې چې ده ته به بیا عبادت ډېر خوند ورکوه د ذوق شوق په لحاظ به دی و عبادت ته راواوښتي انو د زمانې د دې کم همت و پس همت انسانان دپاره د ماورو انسانان دپاره خو نو بیا داسې ځای په کار دی هکه ټول انسانان ته په خواري و پسلک مو کله کې غېغ نه کېږي کېدای شي رتبه و مقام به د هغه شیخ ډېر زیات وي کېدای شي مقام و رتبه به د هغه شیخ د مریدانو ډېر زیات وي چې په سیر و سلوک و په خواري باندې دوی هغه مقام پیدا کوي اما د سهولت په لحاظ د زموږ د پسهمتۍ په لحاظ بیا هغسې ځای علاوه دی نو د هر شیخ جلا طبیعت وي نو کله کله یو سالک راشي د شیخ سره تعلق جوړ کړي هغه دی داسې په طبیعت نه سره پوهېږي مورید کوشش کوي چې خپل ټوله سایه په کار واچوي ښېزله غواړي اما خو هغه د شیخ د تربیه طرز د ده سره موافق نه وي نو په دې لحاظ هم انسان پس پاتېږي کله کله تقدیر الهي قضا او قدر هم داسې وي چې د یو مورید برخه په یوه ځای کې وي په بل ځای کې نه وي نو په هغه صورت کې هم بیا که هر څومره هغه اول پیر کامل وي خو دی دغه څه بیا استفاده نشي کولی نو هغه وخت کې که په دا پیرګشتي کې یا د پیر په بدلولو کې نفساني اغراض موجود وي نو بیا خو فساد دی تاوان دی او که چیرې نفساني اغراض موجود نه وي نفساني اغراض نه وي موجود او شرعي اعراض موجود وي بیا پروا نه لري دا د پیرګشتي په باره کې چې دا خبره ډېره مشهوره ده یا زموږ اوس په وطنو کې چې که دا پلانکی چې دی د استاذ ازاري سو دا ازارونه و دا شان چې دي دا ستا توانونه یې مورید ته رسېږي د پیر د بدلولو اما په هغه صورت کې یوازې په هغه صورت کې رسېږي چې دی د خپل نفساني اغرازو په خاطر باندې پیر بدل کړي غرض یې صحیح و شرعي نه وي د خپل نفساني و خبیثه اغرازو دپاره د پیر بدلول کوي او یا پر هغه اول پیر باندې اعتراضونه کوي په دغه دوه صورته کې احتمال د ضرر ډېر دی د ضرر احتمالات ډېر زیات دی حتی دا ازرار نه یوازې مرید ته بلکې د دې مرید و نوي پیر ته هم رسېدلی شي دا ضرار د دې پیر و نوي مرید ته شاملېدلی شي لکه حضرت شاه عبدالرحیم صاحب مبارک وایي یو مرید و د یو پیر مرید و راتلی به دلته زما سره به ډېر کښېنستئ موږ دغسې په یو بل مناسبت باندې د یو بل چا په واسطه باندې د ده صحبت ما سره ډېر کېدی یعنې دغسې به ډېر اکلي سره کښېنستلو نو وایي اخر یې راته وویل چې ته ما ته ذکر راکړه ما ورته وویل زه خبر یم تا ذکر بل ځای اخیستی دی او د بل شیخ ته ذکر اخیستی دی نو ته هغه ته دوام ورکړه ول خو دا سړی راپسې و راپسې و ډېر وخت یې را دا مطالبه کول د دې ذکرونو ما ځکه شک نه ورکوه څو چې ورته م وویل چې وسه هغه بل پیر څخه ذکر واخله چا ځکه ځنې اخیستی دغسې اجازت واخله
خو دا هغه هم نه وکړل. بالاخره یې هغه مجبور کړم، ډېره مجبوره کړم، هر مې ذکر شریف ورکړ. بیا چې ذکر شریف مې ورته شروع کړي، نو دی هغه اول پیر خبر شوی و، ولا هغه چې خبر شوی و نو دلته ګوره نفساني اغراض پکښې موجود شو. ولا هغه چې خبر شوی و بیا ما ته حال راوستی چې ته خو ځوان یې، ته تر اوسه سم مرید شوی لا نه یې، ته بیا اوس پیری کوې، د خلکو مریدان ګرځې. بیا ادبي یې شروع کړل. ما ورته وویل چې دا سړی داسې زه مجبوره کړم، زه دا کار ما نه کوه، خو دا سړی زه داسې مجبوره کړم. ولا هغه وویل یا دا کار دې وکړي نو د ځان سیل دې کوه. او داسې الله ته یې توجه شروع کړل زما د هلاکت دپاره. ول ما جواب کې ورته وویل، جواب مې وراسته وی چې بسم الله الرحمن الرحیم، ولا یحیق المکر السیء الا باهله. هر څوک چې مکر سیء کوي هغه اهل ته د مکر سیء، بده معامله د اهل سره د بدی کیږي، د خپل اهل سره. ته چې هر څو نظر ما ته رسې هغه به تا ته رسېږي، ما ته نه رسېږي. نو بیا وایي ده ډېر قوي توجه کول، ما به خپل د ځان دفاع کول. بالاخره هغه توجه پر هغه باندې ور وګرځېدل او هغه په یو سخته مریضي باندې مبتلا شو. بیا ما ته حال راواستوي چې زه خو په داسې مریض باندې مبتلا شوم، ما ته خو د خپله ځانه راپېښه شول، نو اوس ته دغو نه د خدای روی وکړه، د خدای روی درته نیسم، دغو نه قدر وکړه چې زه ایمان سره جلا نه شو. مرګ خو مې حتمي دی، خو که چیرې ته ما معاف کړې ما وبخښې نو ډېر ښه دی. ده جواب کې راستولو چې دا به زه اطمینان درکړم چې انشاءالله تل ایمان به نه سره جلا کېږي، ایمان به ستا سره وي، اما د ژوند امکانات یې نشته، ځکه تا دغسې نیت کړی و، تا توجه دغه دپاره کړې وه چې زما ژوند ختم کړي. نو الله جل جلاله پر تا باندې هغه برګشت کړه، ځکه تا په نفساني معامله باندې دا کار وکړي. نو دغه نفساني معاملات یې په دې کې خطرناک، که مرید پیر بدلوي په نفساني معامله باندې امکان د دې شته چې داسې خطر ورسره پېښ شي. د حضرت امام رباني صاحب مبارک زوی امام معصوم صاحب مبارک هغه ته هم داسې پېښ شول. یو مرید ورته رالی د امام معصوم صاحب مبارک څخه یې ذکرونه واخیستل. یو بل ځای ذکر اخیستی و، بیا یې چې بل ځای ذکر اخیستی و بیا رالی د امام معصوم صاحب څخه ذکرونه واخیستل. هم امام معصوم صاحب ډېر نصیحت ورته وکړي چې مه کوه. نو ده به هغه اول پیر سره بې ادبي هم کولې، بیا به رالی د ده څه ذکر شي واخیستی، د ده سره یې څه وخت تېر کړي، یا څومره چې ده سره وخت تېر کړي، بیا یې پر امام معصوم صاحب باندې هم اعتراضونه شروع کړل. دا ځای داسې و، دا خبرې داسې وکړل، دا و داسې و. بیا ولاړې دغه اوس ابن خدیا کې شاه عبدالرحیم صاحب د هغه څخه ذکرونه واخیستل. نو شاه عبدالرحیم صاحب ته چې ذکر اخیستی و، دغه شاه عبدالرحیم صاحب مبارک بیا توجه ورته کړې و، دی هغه ټول آثار او ټولو شادو باندې پوه شوی و. لیکن چونکې د ده بدبختي دا اعتراض و، اعتراضونه یې درلودل، بس دغه ځای څخه محروم شو. دروس ورځ څخه محروم شو، په دغه محرومیت کې پسې مړ شو. د دروس ورځ څخه محروم شو. داسې اکابرین اوسه شاه عبدالرحیم صاحب، امام معصوم صاد، امام رباني صاحب زوی، شو عروة الوثقا بلل کېږي، حضرت شیخ عروة الوثقا یې نوم دی. د داسې ځای څخه محروم شو، چونکې پر ده باندې نفسانیت او اعتراض غالب و. نو دغه نفسانیت او اعتراض په خاطر باندې که د پیر بدلول وسي، په هغه کې پیرګشتي هم راځي، مشکلات ډېر پېښېږي، او که نه په شرعي او صحیح عذر باندې هېڅ مشکل نه لري. دا شی على الخصوص پیری و مریدی این وقت که بیش از رسم و عادت نمانده است، خاص به هغه پیری و مریدی چې په دې وخت کې د رسم و عادت او خطبه شی نسته، فقط فقط په نامه باندې پیران دي، په نامه باندې مریدان دي. نن زمانه کې مریدین برای نام ده، هغه سی واقعي مریدان لکه هغه کوم چې کتابونه کې وین سو دي، دغه مریدان وجود بیخي کم یادي. ما ځسل ما خلق په شیخ پسې ګرځي چې شیخ کامل پیدا کوم، شیخ خان چې ما شیخ په مرید پسې ګرځي، وای مرید به چیرې پیدا کړم؟
اسی پنامه باندې خلق یا ذاکرین یا مخلصین یا پنامه خلق دا ډیر دی خو مرید پیدا کېدل ډیر مشکل دی. حتی په خوا زمانه کې به استادان داسې وه مشایخ به داسې وه چې په مرید پسې ګرځېدل. والمقو كي عشاق رفتن وشهر عشق شد خالي جهان پر شمس تبريز است كو شخصي چو مولانا. دا ما وای چو عاشقان لار دل پران لار اولیاء لار دل مول وس چندان سوک ندی پات. دا ما وای چو دا عشق بازار وس خالی سوی دی. دا ما وای جهان دا شمس تبريز است دک دی زبا دا شمس تبريز بابا پر کم بانی پا زورو پران در پیدا کم. ته داسې مرید را پیدا کړه که د مولانا صاحب ته د مولانا صاحب په رکه مرید پیدا کړه زه به تا ته په سوه شمس تبریز بابا در پیدا کړم. د غو نه مخلص و د غو نه قرباني ورکوونکی مرید لکه د مولانا صاحب پر کم پیدا کړه شمس تبریز بابا کوټه کې. نو ته شمس مولانا صاحب پر کم مرید سوی نه په شمس تبریز بابا پسې ګرځې. زه دې مرید نه یم زه دې هېڅ عقیده و اخلاص چاته نه لرم زړه و باطن مې د اعتراضو ډکې مګر زه دې ما ته دې غوث اعظم د زمانې راشي ما ته دې حضرت غوث پیدا شي شاه ساجر پیدا امام ربای دې ساجر پیدا شي. د هرې زمانې سره موافق انسانان خدای تعالی پیدا کړي د هرې موافق زمانې سره موافق استعدادونه پیدا کیږي. څنګه وایي چې وایي څنګه باغ هغسې مرغان نو چې هره کم باغ یې هغسې مریدن هغسې مرغان پکښې کې. اکثر پیران یې این وقت از خود خبر ندارند و ایمان را از کفر جدا نمیتوانند کرد از خدا جل شانهو چه خبر خواهند داشت. پیران د دې وخت چې دي یعنی هغه پیران چې پر دغه مسندونو پر دغه مسلو د پیرانو ناست دي د اکابرو پر مسلو باندې ناست دي داسې خلک دي چې ایمان و کفر نه سره جا کولی د خپل ځان سره نه دي خبر د خدای جل جلاله څخه به څه خبر وي. و مرید را کدام را خواهند نمود مرید ته به نو کومه لار وښیي چې خپل ځان ته لار نشه ښولی. وایي آگاه از خویشتن چو نیست جنین کی خبر دارد از چنان و چونین. نو د دې زمانې پیران داسې دي لکه هغه جنین کوچنی د مور په نس کې د مور په نس کې چې کوچنی وي هغه په خپل ځان نه دي خبر چې زه اوس زه څنګه یم د خپل ځان حال نه لري. نو دی به د نورو د دنیا د نورو واقعاتو د نورو خبرو څخه به څه خبر ولري. وای بر موریدی که بر این تور پیر اعتماد کرده بنشیند و به دیگر رجوع نکند. افسوس دی پر هغه مرید باندې وي چې پر داسې پیرانو باندې داسې په نامه پیران داسې په نامه خلیفهګان داسې چې فقط نوم د پیرو د خلیفهتوب وي بالا په هېڅ چه نه وي خبره پر داسې پیر باندې اعتماد وکړي او کښېني او بل دیو ته رجوع ونه کړي. و راه خدا جل شانه معلوم نه سازد او د خدای لاره ځان ته معلومه نه کړي. خطرات شیطانی است که از راه حیات پیر ناقص آمده طالب را از حق سبحانه باز می دارد. دا نو چې دغه وایي دا پیر ګشتي ده و دا دی و دا دا ټول هغه شیطانی خطراتې دي شیطانی فکرونه دي چې د پیر ناقص د ژوند د لارې وسلې ته راغلي. طالب چې د پیر ناقص سره وخت تیر کړي د پیر ناقص مرید شي او د پیر ناقص سره وختونه تیروي د حقایقو پر ځای به یې وسوسې زیاتې سي د حقیقت پر ځای باندې به د پیس پر ځای باندې به ظلمت ډیر سي. هر جا رشد و جمعیت دل یافته شود بی توقف رجوع باید کرد. هر جای چې مو رشد و جمعیت د زړه پیدا کړي بی له توقف څخه رجوع باید ورته وکړي و از وسواس شیطانی پناه باید جسته د شیطانی وسوسو څخه باید سړی پناه وطلب کړي. د پیر کامل معرفت ډیر مهم دی چې پیر کامل سړی وپیژني. پیر کامل څوک دی؟ د پیر کامل معرفت بغیر له پیر کامل څه بل څوک نشي کولی. د پیر کامل مقامونه د هغه د سینه د هغه په سینه کې چې کومې خزانې دي هغه بغیر له پیر کامل څه بل چاته نه معلومیږي. مرید خورکی به نو پیر کامل څه پیدا کړي څه بیې وپېژني چې دا پیر کامل دی؟ موږ خو هغه مریدان یو هغه خلک یو چې
ارچه شد تک سپین کالیا غوستی و شد سپین انگوٹای و شیر جرد پسی تو دو گرمونس کالیا مروی دا کامل پیرد مشکی خالی پر جر بانی پیجم نو مر با پیر کامل چنگ پیجم کتابونو که چه کم بیانون را خستی دی آغا بیانون هم داسی بیانون دی چی ات سلی تکار نور کی آغا بیانون دیوی دون آنداز علم بیوی حتی پا داغا بعضی کتابونو که یو دیو بندی عالم دی کلی دی خوز ما بلکل ورسرم موافق نیم دا خبر ورسرم کچا با خاص عالم دوی عالم دی شاید دا بده احتیاط پا خاطر لکلی خود آغا لکلی دی چی پیر باید داسی چوک بی چی داغا مشکا شرخی اقل مشکا شرخی بحفظ بی مشکا شرخی بی پیاد بی قرآن شرخ بی پیاد بی احاجس و مرکان و چوک کتابون بی پیاد بی دون بی علم بی داسی با بی داسی با بی داشان چی دا لکلی دی نوزان دا پیری و دا مشکا شرخ چار دا سر د چا پنځه شرط ورته یې شي دی اش پر هغه د غیر ممکن شرطونه هغه لا که په بوهره سر کې لاو ا شرطونه زو ګرم پاره کې ونه کېد غو دا شرطونه ګرځم موجود چا دی وای که په هغه شرطونه ونه شي په دنیا کې پیر نه پیدا کیږي نور کتابونه کې بیا نور شرایط یې شي نو دا اصل خپل د طبیعت کار کوي خو زه فقط دوی خبرې نشانې درته وایم دغه دوه نښانې تاسې پسې وګورئ لږ تحقیق وکړئ که دغه دوه نښانې په چا کې وي نو هغه پیر کامل دی یو دا چې که یو شیخ د ده په حلقه کې د ذکر په حلقه کې د ده په صحبت کې د ده په حضور کې دی په خپله د شریعت پابند و او د ده په حلقه و د ده په حضور و د ده په مجلس کې د شریعت پابندي موجوده وه او د اکابرو د طریقت د اکابرینو حالات د هغو کتابونه د هغو قوانین پکښې جاري وه او مریدان یې اکثره تقواداره او صالح انسانان متشرع انسانان جوړېدل نو په دې پوسته چې د سلو کې کمال شته یوه علامه یې دغه ده خو په دې نشانې به هم کفایت نه کوي دغه به هم معلومه چې آیا دغه سړي د یو بل کامل مشهور شیخ سره وخت تیر کړی دی که نه دی تیر کړی اقلا دغه تاریخي معلومات خو کولی شي که چیرې ده د یو بل کامل شیخ سره چې هغه مشهور شیخ وي او په خلکو کې ښه نوم ولري په علماو په خلکو کې ښه نوم ولري او کامل شیخ وي ده د هغه سره وخت تیر کړی وي او هغه وده ته اجازت کړی وي دا نښانې ډېره ضرور ده که چیرې دغه دوې نښانې په یو شیخ کې موجودې شولې بس هغه شیخ کامل دی ورځه بیعت یې کوه نور یې په دې پسې مه ګرځه چې دا څونه علم لري و دا څو کتابه یې په یاد دي څو حفظ یې څونه دی حافظه یې څونه په دې شیانو پسې سر مه ګرځوه نور شرایطو پسې سر مه ګرځوه دغه دوې نښانې دي ډېر داسې خلک شته چې ډېر تقوادار ډېر انتهایي عابدان بزرګان په کامله توګه تقوادار اما چونکه ده ده یو کامل استاد سره وقت نی تیر کلی او یا اغی اجازه نی ور کلی اغی اجازه نی ور کلی وقتی ور سره تیر کلی خو اجازه ده پیری نی ور کلی به هغه صورت کی بیا که هر چونو ده بزرگی و کی کمال تا چوک نیس رسول ده ناقص باتیش او که چیر کامل پیر بیا اجازه تا مرتا کلی او د کامل پیر سره وخت تیر کړی خو د ده په حلقه کې اکثر صالحین چې راټولیږي هغه د شریعت ته پابند نه وي هغه غیر صالحین وي هغه اهل دنیا خلک وي هغه د نورو اغراضو خلک وي نو په دې پوسه چې خیر نسته په کښې کې دغه دوو نښانې پسې ګوره دا دوې نښانې هر څوک پیدا کولی سي دا د ټولو خلکو دپاره دا نښانې دي هغه د کتابو نښانې هغه نسي پیدا کولی د علم ډېروالی هغه نو علماو ته معلومېږي ما او تا ته څه معلومېږي
عالم پدی فیجی دپلان کهش دشمن لادی یا ندیم ولا. نو آمی سلیت با تما دمسی. سید سلیب آمی سلیخ پرکادو پیجی کالیش اتکسپین و اون قدر دو لیم لادی. لو لنجو تای تلی وای داغ لیم لادی. کش نی لنجو تای تلی وای کش نیم لادی. نو آمی خو ببسی وای نپیجی. علما و تدام علمیجی نه اگه بد آمی سلیب پلاد زانم ولاد جولی بیاب نودای پیجی. مطلب اگه مشکل دیاد کتابو خبری. فاوبش سرم گرفت. داغ دوی نشانی وگری که داغ دوی نشانی پخشی که غالی بنال اگه شیخ کامل دی. زکه چه استاد اون وارک هر وقتی چه ات اجازه ترکی چه کامل سی. چه کی استعداد موجود سی کمال موجود سی بیا اجازه ت استادی ورکی بیا اجازه ت خلافات ورکی کنینی ورکی خیانت نکی شیخ کامل خیانت نکی. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليهم يا ملك المعلم لك.